تمام شهروندان افغان. په ویانا کې نن د یو شمیر پخوانیو مجاهدینو، مشرانو او قمندانانو په ګډون د طالبانو د حکومت داویه مخالفو جریانونو استازي د دوه ورځو لپاره سره جرګه شوي او په خبره چې د افغانستان د راتلونکي لار نقشې په اړه بحث کوي. د ویانا د غونډې سره هممهاله په فارس کې یو شمیر افغان میرمنو د افغانستان په اړه د دوهې د درېیمې غونډې د تحریمولو په پار مظاهره کړې. په ویانا کې د طالبانو د سیاسي مخالفینو دا څلورمه غونډه ده. د ملي مقاومت په نوم د طالبانو یوې مخالفې جبهې یوه اعلامیه کې د ویانا پروسه د یوې سیاسي پروسې په نوم یاده کړې. په اعلامیه کې راغلي د دې غونډې موخه په افغانستان کې د یوې سیاسي لارنقشې د ترسیمولو په اړه بحث دی. دا ناسته د اتریشي چارواکو او د طالبانو د پوځي او سیاسي جریانونو په نوښت پیل شوې ده. طالبانو تر اوسه د ویانا د ناستې په اړه څه نه دي ویلي، خو دوی د ویانا پخوانۍ غونډې بې ګټې بللې وې. ویلي وو چې د دوی په خبره ازمویل شوې څېرې پکې راټولېږي. د طالبانو مخالفین چې اکثریت یې له افغانستان څخه د باندې ژوند کوي تر اوسه د یوې ګډې طرحې په جوړولو نه دي توانېدلي. آیا د ویانا اوسنۍ ناسته به دغه موخه پوره کړي؟ زمان میتونه تحقق پیدا بکنه که با ایدی تعامل با طالبان برگزار شد و گفتگوی مذاکره صورت بگیره. همون طوری که مخالفان طالبان غیر ممکن است از سیاست افغانستان حل شد، طالبان هم غیر ممکن است که از سیاست افغانستان به دنبال حل شد. بنابراین بهترین راه رای تعامل است. در غیر این صورت متاسفانه اگر یکی وقت میشه به یک نتایجی که در افغانستان صلح و آرامش موجود بره، متاسفانه به دست نخواهد. د دې سره هم مهاله د افغانستان په اړه راروانه اونۍ په دوحه کې د جوړېدونکې غونډې د تحریمولو د غوښتنې لپاره د فرانسې په پلازمینه پاریس ښار کې یو شمېر افغان میرمنو مظاهره کړې. ما محکوم میکنیم نشست دوحه را، نشست ناقص و غیر انسانی دوحه را. طالبا شرط گذاشتن، شرطایی که فقط از ترورستا برمی آید همچنین شرط را بگذاره، به دنیا بیشرمانه پذیرفت و در دور میزی که طالب تروریست بنشینه خودش یعنی پذیرفتن تروریست معنا میده. متاسفانه ما با همچین سیاست های غیر انسانی و غیر مسئولانه دنیا رو برو هستیم. د ملګرو ملتونو په کوربتوب د روان جون میاشتې پر دیرشمه د دو ورځو لپاره په دوحه کې د افغانستان په اړه غونډه جوړیږي. دا ځل په دې غونډه کې طالب استازي هم برخه اخلي، خو دې غونډې ته د افغانستان د ښځو او بشري حقونو فعالان نه دي بلل شوي. دې غونډې ته د ښځو او بشري فعالانو نه بللو په ملي او نړیواله کچه یو لړ غبرګونونه راپارولي. احمد الله چیوال، امریکا غږ، واشنګټن.